سلامونه د افغانستان الکترونیکي زده کړو د ژورنالیزم د څانګې درنو زده کوونکو ستړي مشئ وخت مو په خیر. دا د افغانستان الکترونیکي زده کړې د ژورنالیزم څانګه ده. زه سعید صافی تاسو ته 21م درس در وړاندې کوم. له دې وړاندې په بیلابیلو ژورنالیستیکو موضوعاتو باندې غږېدلي یو چې درسونه مو تر 20 اخیستي وو. نن 21م درس دی. د ننني درس موضوع ده د خبر ترلاسه کولو سرچینې. خبریالان خبر له کومو سرچینو څخه ترلاسه کوي؟ خبر هوایي نه راځي او نه خپله چمتو کیږي. خبریالان ځینې سرچینې موجودې دي چې د همغې په اساس خبر جوړوي او له همغې سرچینو څخه خبر ترلاسه کوي. د خبر لپاره ډېرې سرچینې موجود دي، خو موږ په ډلبندۍ باندې ویشلي دي. یوه وایو تشریح کوو چې د همدغې سرچینو په اساس یو خبریال خبر ترلاسه کوي. راځئ دغه سرچینې وایو. لومړی ولسي جرګه او ولایتي شور. هره ورځ په ولسي جرګه کې په بیلابیلو موضوعاتو باندې بحث کیږي. همدا ډول په ولایتي شورا کې هم په بیلابیلو موضوعاتو باندې بحث کیږي. ولسي جرګې لپاره د پارلماني چارو لپاره ځینې رسنۍ ځانګړي ریپورټران لري چې همدغې ته یې واقف کړي او یوازې همدغه چارې رااخلي. دلته ځي پارلمان ته هره ورځ چې په کومه موضوعاتو باندې بحث کیږي، په هره خبره باندې ځان ته ریپورټ خبر جوړېدی شي. په هره خبره ځان ته خبر دی، په همدغې باندې خبرونه جوړوي. چې ولسي جرګه د خبریالانو لپاره د خبر جوړولو یوه غوره سرچینه ده، ځکه دلته په هره ورځ په بیلابیلو موضوعاتو باندې بحث کیږي او هره موضوع د خبر جوړولو لپاره مناسبه وي چې خبریالان همدغې موضوعاتو ته ګوري، ځان لپاره سرچینې ټاکي او خبر پرې جوړوي. ولسي جرګه لومړنۍ سرچینه شوه د خبریالانو لپاره چې خبر پرې جوړ شي. همدارنګه ولایتي شورا هم د خبریالانو لپاره د خبر جوړولو یوه سرچینه کیدای شي. په دې برخه کې چې کوم خبریالان کار کوي د ډېرې د تجربې خاوندان وي او رسنۍ د دې لپاره هغه خبریالان ټاکي چې ډېره تجربه ولري او ډېر تکړه وي، ځکه چې ولسي جرګه کې په زیاتو موضوعاتو بحث کیږي. چې مخکې هم وویل خبریال باید په ځان کې دغه توانایي ولري چې هرې موضوع ته زاویه وټاکي، هره موضوع د ځان لپاره د ولسي جرګه ځان لپاره سرچینه وګرځوي او هره موضوع د خبر لپاره چې کې راواخلي. بل د سیاسي ډلو دفترونه هم د خبر جوړولو لپاره بله سرچینه ده. هره ورځ چې کومې پیښې کیږي، کوم اصلاح بدلونونه راځي، د حکومت له لوري چې کوم کارونه پر مخ وړل کیږي، د سیاسي ډلو دفترونه چې کوم دي او دغه سیاسي سیاستمداران چې کوم دي، د دوی له لوري غبرګونونه ښودل کیږي چې همدغه د غبرګونونو باندې کیدای شي چې رسنۍ ښه خبرونه جوړ کړي. نو د سیاسي ډلو دفترونه د خبر لپاره بله سرچینه شوه. دوی چې کوم غبرګونونه ښایي، دوی چې خپلې کومې غونډې پر مخ وړي، دوی چې کومې څرګندونې کوي، په همدغه ټولو باندې خبر جوړېدی شي. او د سیاسي مشرانو دفترونه چې کوم دي دا د خبریالانو لپاره یوه بله سرچینه شوه. همدارنګه د پولیسو ماموریت د خبریالانو لپاره بله سرچینه ده. کوم جرمونه چې کیږي په ټولنه کې، جرمونه چې کوم کیږي، نو د دې دپاره چې خبریالان یې باید وپوښتي، پولیس دی دا سرچینه ورته ګرځوي چې د همدغې په اړه د پولیسو له لوري معلومات ورکول کیږي. هغه خبریالان چې په جرایمو برخه کې کار کوي، چې د جرمونو باندې خبرونه جوړوي، دوی د پولیسو سره ښې اړیکې لري، د پولیسو د هرې پوستې سره اړیکې لري. هلته چې کومه پیښه رامنځته کیږي، دا د پلټنې لپاره له دوی څخه معلومات اخلي، مجرمینو په اړه معلومات اخلي، کوم جرم ترسره شوی دی هغې په اړه معلومات اخلي. نو چې دا ټول معلومات د خبریالانو ته چا لخوا ورکول کیږي؟ د پولیسو لخوا ورکول کیږي. نو پولیس په ټوله کې د خبریالانو لپاره یوه بله غوره سرچینه شوه. محکمې چې دي دا د خبریالانو لپاره یوه بله سرچینه ده. محکمې چې دي دا په دوه برخو دي، ښکته محکمو خبر ورکول او د لوړو محکمو خبر ورکول. دواړه بیا چې دي په آداب او ضوابط یو ډول دي. د دواړو محکمو چې دي آداب او ضوابط یو ډول دي، خو یو د ښکته محکمو خبر ورکول دی او یو د لوړو. محکمې چې دي دلته د مختلفو جرمونو والا په جزا رسول کیږي، دوی ته جزا ټاکل کیږي. نو د خبریالانو لپاره دا یوه بله سرچینه شوه چې دلته خبرونه ترلاسه کړي او دغه کوم مجرمین چې دلته چې په جزا رسول کیږي په دې باندې خبر ولیکي او خلکو ته یې وړاندې کړي. نو د محکمه د خبریالانو لپاره یوه بله سرچینه شوه. په دغه کې چې کوم خبریالان کار کوي باید
له محکمې له ټولو اصولو سره بلد وي، دوی ورسره اشنا وي او دوی د حقوق سره بلدتیا ولري او حد اقل یو څه اندازه مطالعه پکې ولري. بل ویناوې، غونډې او لاریونونو څخه چې خبریانو لپاره دا څو نورې غوره سرچینې دي. ویناوې مختلفې غونډې په یوه ټولنه کې نیول کېږي او خلک پکې ویناوې کوي، عام خلک، دولتي خلک، همدارنګه مسؤل خلک، غیر مسؤل خلک، هر قسم خلک چې دي ویناوې کوي د غونډو د لارې او همدارنګه بل ځای کې ویناوې کوي. دا ټولې ویناوې د خبریالانو لپاره د خبرې یوه سرچینه ده. شاید د دې په ویناوو کې ډېر مهم موضوعات وي، همدغه مهم موضوعات باندې خبر جوړ شي چې دا د خبریالانو لپاره یوه بله سرچینه شوه. غونډې د بېلابېلو ټولنو له لوري، د بېلابېلو دولتي غیر دولتي دفترونو لوري، د مسؤلو غیر مسؤلو خلکو له لوري هره ورځ غونډې په نیول کېږي او غونډې ترسره کېږي چې دغه غونډې کومې چې ترسره کېږي دا د خبریالانو لپاره یوه بله سرچینه ده چې د دې خبر وړاندې کړي په خپلو رسنیو کې او دا د ځان لپاره یوه سرچینه وټاکي. لاریونونه د خبریالانو لپاره یوه بله سرچینه ده. لاریونونه ترسره کېږي، د ښځو د حقوقو دفاع په خاطر لاریونونه ترسره کېږي، د سولې غوښتو په پار لاریونونه ترسره کېږي، مزدوران د خپل حق د غوښتنې لپاره لاریونونه ترسره کوي چې په دغه ټول خبریالانو لپاره یوه بله سرچینه کېدای شي چې خبریال پې خبر جوړ کړي. د لاریونونو لپاره، غونډو لپاره، ویناو لپاره دې لپاره خبریالان باید ډېر مسلکي واوسي، ډېر تجربه ناک واوسي او ډېر تکړه واوسي په ټوله کې چې دغه د یوې غونډې ټول جریان په لنډ خبر کې وشي کولی چې راونغاړي او ټولنې ته یې وړاندې کړي. همدارنګه د یو اوږد لاریون له پیله تر پایه ټول جزئیات راواخلي په لنډو ټکو کې او په یو لنډ خبر کې خلکو ته وشي کولی وړاندې شي. نوي خبریالان چې کله دغه ژورنالیزم مسلک ته راځي نو دوی تر ډېره ستونزې لري د غونډو او لاریونونو په خبره کې چې خبر پې جوړ کړي او رسنیو وړاندې کړي، ځکه چې له غونډې لاریونونه تقریبا نیمه ورځ یوه ورځ وخت نیسي چې دغه ټول په یو خبر کې ځای کول، دغه ټول جریان له پیله تر پایه راخیستل دا یو څه ستونزمن وي او دې لپاره تجربه لرونکو خبریالانو او تکړه خبریالانو ته ضرورت دی چې په ښه شکل باندې دا خبر او ریپورټ کړي. بل ښوونیزې ادارې دي په هیواد کې، دولتي، غیر دولتي، خصوصي او دولتي، دغه دواړه ښوونیزې ادارې شته دي چې دا د خبریالانو لپاره یوه بله سرچینه ده، ځکه دلته ښوونیزو ادارو کې پرمختګونه راځي، بدلونونه راځي، همدارنګه ستونزې هم راځي چې خبریالان کولی شي ښوونیزې ادارې ځان دپاره د سرچینې په توګه وټاکي، دغه پرمختګونو، نیمګړتیاو او بدلونونو باندې ریپورټونه، خبرونه جوړ کړي. بل د ښوونیزو ادارو ورځني چارې خو پر مخ روان وي، دا خو یو اړخ شو چې خبریالان پرې ریپورټ جوړ کړي. بل د ښوونیزو ادارو کې د معلم ورځ، د ازادۍ ورځ، همدارنګه نورې ځانګړې ورځې لمانځل کېږي. دا د غونډو په بڼه باندې لمانځل کېږي، نندارتون وړاندې کولو په بڼه باندې لمانځل کېږي، د سیمینار او لیکچر په وړاندې کولو بڼه باندې لمانځل کېږي چې دا هم د خبریالانو لپاره یو بل اړخ شو چې خبر پې ولیکي او یا پې ریپورټ جوړ کړي. ځان دپاره دې سرچینه چې وګرځوي ښوونیزې ادارې، که دا ښوونځی وي، که پوهنتون وي، یا هم یو کورس وي، که دا شخصي وي، که دولتي وي، کار چې وي، خبریال د ځان لپاره سرچینه وګرځوي او د دوی په فعالیت دې خبر جوړ کړي چې دا یوه بله ښه سرچینه شوه. روغتونونه دا هم د خبریالانو لپاره سرچینې دي. روغتونونو کې هر ډول د مریضانو تداوي کیږي، په جګړه کې د زخمی شوو سرتیرو تداوي دلته کیږي، د عامو خلکو تداوي دلته کیږي، په ټوله کې د ټولو لپاره روغتونونو کې تداوي کیږي. دلته خبریالانو لپاره روغتونونه غوره سرچینې دي چې دا د روغتیايي حالاتو وپوښتي چې څنګه ډول روان دي، آیا دوايانې په کم شکل چې د مسؤلو شخصونو لخوا ورکړل شوي په همغه شکل روان دي که نه، په دولتي روغتونونو کې کارونه په منظم ډول روان دي که نه، مریضانو ښه تداوي کیږي که نه، د ټولو ښه تداوي کیږي که نه، مریضان چې کوم دي دا د
روغتونونو د مسؤلینو او ډاکټرانو څخه راضي دي که نه، ډاکټران له خپلو مشرانو راضي دي که نه، همدارنګه نورې ورته ستونزې چې روغتونونه ورسره لاس او ګرېوان وي، د امکاناتو نه شتون پکې موجود وي، همدارنګه د کاري پرسونل کموالی وي، همدارنګه د ډاکټرانو کم معاشاتو ستونزې را برسېره کېږي، همدارنګه نورې ډېرې ستونزې په روغتونونو کې همدا ډول پرمختګونه کېږي په روغتونونو کې. لاسته راوړنې روغتونونه لري چې په کمو امکاناتو باندې ډېر خدمات وړاندې کوي. په کلیو باندې کې روغتونونه په کم امکاناتو چې ډېر خدمات وړاندې کوي چې دا یوه لاسته راوړنه دوی لپاره. په دغه ټولو ستونزو پرمختګونو او لاسته راوړنو باندې خبر لیکل جوړول او ځان لپاره دغه روغتون یا صحي مرکز چې کوم دی دا د سرچینې په توګه ټاکل دا یو بله سرچینه شوه د خبریالانو لپاره چې کار ترې واخلي. بل پریس ریلیز دی او هینډ آوټ دی. پریس ریلیز او هینډ آوټ رسنیو ته لیږل کیږي او هغوی یې نشروي. پریس ریلیز کې خبریالان بیا چی کوي؟ سمون راولي، ایډیټ پکې کوي، کموالی یا زیاتوالی پکې کوي او د خبر یو مناسب چوکاټ جوړوي، د هغې وروسته یې خپروي. پریس ریلیز کې شاید خبریال په ځینو شمیرو تعدادونو یا هم په ځینو خبرو باندې شکمن شي، بیا یې په ځای باندې ودروي، نه یې نشروي. خو که شکمن نشي پریس ریلیز کې یوازې یو څه سمون راولي یا یې زیاتوي، پکې زیاتونه کوي یا یې کمونه پکې کوي او یو مناسب چوکاټ ته برابروي، بیا یې نشروي. هینډ آوټ کې بیا څنګه دی؟ څه ډول چې خبریالانو ته واستول شو هماغه ډول یې خپلې رسنۍ نه چی کوي؟ نشروي. دې کې بیا زیاتونه او کمونه نشته د هینډ آوټ کې، په څه ډول چې ورته راواستول شو په هماغه ډول یې خپروي. خو پریس ریلیز کې کمونه او زیاتونه کېږي بیا وروسته خپریږي. خبر رسونکي ادارې او ورځپاڼې. د خبر رسونکي ادارې او ورځپاڼې چې دي دا د خبریالانو لپاره یوه بله غوره سرچینه ده. خبر رسونکي ادارې په ټوله نړۍ کې شته دي، په ټوله نړۍ کې خبر رسونکي ادارې شته دي چې دا د خبریالانو لپاره نورې سرچینې دي چې استفاده ترې وکړي او د دغه ځان لپاره سرچینه وګڼي او خپلو مخاطبینو ته خبر ورکوي. په نړیوالو خبر رسونکو نیوز ایجنسیانې چې کومې دي، نیوز ایجنسیانې چې کومې دي، د نیوز ایجنسی مونږ خبري اژانسونه بولو چې دې کې مشهور لکه ریوټرز او همدارنګه اسوسییټډ پریس، دا دوه نړیوال مشهور خبري اژانسونه دي چې دا د خبریالانو لپاره د سرچینې په توګه هم استفاده شي. دوی د خبري اژانسونه یا نیوز ایجنسیز چې کوم دي دوی د نړۍ په هر ګوټ کې، نړیوالې چې کوم دي دوی د نړۍ په هر ګوټ کې خبریال لري او دوی ته دغه مطالب د نړۍ له ګوټ ګوټ څخه استوي چې بیا ځینې نورې رسنۍ چې دوی څخه په ټیټ موقف کې وي د دوی خبرونه راخلي او دوی د سرچینې په توګه استعمالوي او دا خپلو مخاطبینو ته رسوي. چې دغه خبر رسونکي ادارې چې دي دا هم د خبریالانو لپاره چې دي غوره سرچینې دي. بل ورځپاڼې دي. ورځپاڼې نړیوالې ورځپاڼې هم شته، ملي ورځپاڼې هم شته، ولایتي ورځپاڼې هم شته. ورځپاڼې نړیوالې ورځپاڼې چې کوم دي دوی لکه د نیوز ایجنسي په شان په ټوله نړۍ کې په هر ځای کې، په هر سیمه کې، هر ولایت کې، هر هیواد کې خبریالان لري او د هغې سیمې اړوند خبرونه ریپورټونه دوی ته استوي. نو دوی په ټوله کې هغه ورځپاڼې چې ډېر امکانات ولري په لاس کې نو دوی تر ټولو بریالي وي، ځکه خبرونه خو د ټولو رسنیو یو ډول وي، پیښې یو ډول رامنځته کېږي او ټول یو ډول خلکو ته رسوي. خو هغوی چې ډېر امکانات ډېر کارکوونکي ولري دوی پکې بیا هغه خبرونه خپروي چې نور چا نه وي خپاره کړي او نور چا ورته پام نه وي، تر څو د دوی دا خبر نور خلک، نورې رسنۍ د سرچینې په توګه استعمال کړي. بیا دغه ورځپاڼې چې تر ټولو مشهورې دي او په هر ځای کې کارکوونکي لري دوی دا نورې ورځپاڼې د سرچینې په توګه استعمالوي چې خبر له دغه ځای څخه خپور شوی او سرچینه یې همدغه ده، نور بیا د دوی ځان لپاره سرچینه خپله موجوده وي. نو په ټوله کې خبر رسونکي ادارې او ورځپاڼې تر ټولې ښې سرچینې دي خبریالانو لپاره چې استفاده ترې وکړي. ځینې نورې سرچینې هم شته دی چې خبریالان د خبر لپاره استعمالوي، لکه عام خلک ځینې وخت تر ټولو غوره سرچینه وي. یوه پیښه کېږي، د پیښې شاهدین چې دي هغه پیښه چې چا لیدلې وي
هغوی د ټولو نه د پیښې شاهدین دوی تر ټولو غوره سرچینې دي چې خبریالان ترې استفاده وکړي، ځکه چې پیښه دوی په خپلو سترګو لیدلې ده او په ښه ډول کولی شي چې خبریالانو ته ووایي پیښه څه ډول شوې ده. نو د تر ټولو ښې سرچینې ځینې وخت عام خلک کیدای شي چې عام خلک د سرچینې په توګه استعمال شي. همدارنګ ډول ټولنې بېلابېلې ټولنیزې او کلتوري ټولنې موجودې دي چې همدغه هم د خبریالانو دپاره ځینې وخت د خبر جوړولو سرچینې دي او خبریالان کولی شي چې د خبر سرچینې په توګه دوی نه استفاده وکړي، ځکه چې دغه ټولنیزې او کلتوري ټولنې په ورځنیو مسایلو کې تر ډېره ښکیل وي. دوی مثلا مثال به ورکو هغه ملي ورځې چې کومې دي په لمانځلو کې د ټولو دوی مخکې وي، نو دوی بیا ښه سرچینې کیدای شي د خبریالانو لپاره. همدغه ډول ټولنې چې کومې وي د دوی د خپلې ټولنې ستونزې تر نورو په ښه ډول خبریالانو ته بیانولی شي او خبریالانو ته یې ویلی شي چې دلته هم دا ټولنې د خبریالانو لپاره یوه ښه سرچینه شوه. بل بانکونه دي چې دا هم د خبریالانو لپاره سرچینه شوه. د پیسو تبادله تر کوم ځای کې ده، کوم ځای ته رسیږي او راتلونکي کال ته به څنګه وي، تیر کال څنګه وي، دا ټول مسایل له بانکونو سره خبریالان شي کولی چې حل کړي او له دوی ځان لپاره ښې سرچینې وګرځوي. همدارنګه سفارتونه، بهرنۍ هیوادونو سفارتونه چې کوم یو دي ځینې وخت کې له دوی څخه هم په ښه ډول استفاده کیدای شي، د ښې سرچینې په توګه استفاده کیدلی شي. مثلا په افغانستان کې د پاکستان سفارت د ویزو ستونزې دلته ډېرې وي په دغه برخه کې، نو دغه د ویزو په اړه چې کله موږ خبر وړاندې کوو نو د پاکستان سفارت یوه ښه سرچینه ده چې خبریالان ترې سرچینې په توګه استفاده وکړي. بل ډیشانټن دی چې مختلف تلویزیونونه لري، مختلفې برنامې لري او هغه خبریالان چې په ټیټه کچه کار کوي نو دوی لپاره ډیشانټن تر ټولو ښه سرچینه ده، ځکه هلته مختلف هیوادونو تلویزیونونه شتون لري، مختلفو هیوادونو تلویزیونونو لورې نشرات کیږي، نو خبریالان ترې کولی شي چې په د خبر لپاره سرچینې په توګه استفاده وکړي. نو نورې سرچینې هم شته، د خبر لپاره ډېرې سرچینې موجودې دي چې خبریالان ترې د خبر لپاره استفاده وکړي او د خبریال سره خبر چې دی په سرچینه باندې پیاوړی کېږي او باید حتما ځان سره سرچینه ولري. ځینې وختونه د خبریالان د نوم نه ښودلو په شرط له ځینو سرچینو څخه استفاده کوي. خبریالان تر ډېره کوشش کوي چې هر چا سره اړیکې وساتي او له هر چا سره اړیکې په دې پار وساتي تر څو ترې خپل خبرونو کې د سرچینې په توګه استفاده وکړي. ځینې وخت خبریالان د شخصي اړیکو نه په استفادې چې همدغه شخصي اړیکې ملګري په ځینو ادارو کې دندې لري دوی ته معلومات ورکوي، خو په دې شرط چې نوم به یې نه ښایي خو استفاده به ترې کوي. دلته خبریالان د نوم نه ښودلو په شرط له دغې سرچینې څخه استفاده کوي چې دا د خبریالانو لپاره تر ټولو ښې سرچینې دي او خبریالان باید په هر ځای کې هر چا سره اړیکې ولري تر څو د سرچینې په توګه ترې استفاده وکړي. نورې بېلابېلې سرچینې شته چې خبریالان ترې د خبر په توګه استفاده کوي، خو موږ یې همدغه وویل. اوس راځو همدغه سرچینه چې ترې استفاده کوي ریپورټر خبریال او استازی دی او بیا د رسنیو له لورې دغه خبر وړاندې کوي. اوس پېژنو چې ریپورټر خبریال او استازی څه وي، ترمنځ یې څه فرق شته او که نه. لومړی ریپورټر کومې رسنۍ چې په کومه ساحه کې کار کوي په همدغه ساحه کې او شاوخوا ریپورټران ټاکي. کومې رسنۍ چې په کومه ساحه کې کار کوي په همدغه ساحه کې او شاوخوا ریپورټران ټاکي چې دا د دغې رسنۍ ریپورټر بلل کیږي. دې کې ځینې رسنۍ بیا د هرې برخې لپاره ځانګړی ریپورټر ټاکي. مثلا یو ریپورټر له دې دپاره ټاکي چې ته به یوازې پارلماني چارې راخلې او ریپورټ کوې. بل ریپورټر د روغتیا برخې لپاره ټاکي چې ته به یوازې روغتیایي ریپورټونه مسایل راخلې او ریپورټ کوې. بل د جګړې لپاره ټاکي چې ته به جګړیز دغه مسایل راخلې او ریپورټ کوې. یو بل د سولې لپاره ټاکي چې یوازې دغه سولې په اړوند چې کوم موضوعات وي همدغه به راخلې او ریپورټ کوې. نو د هرې برخې لپاره ځان له ریپورټ شو او کومه ساحه کې شو، د کومه ساحه کې چې رسنۍ فعالیت کوي په همدغې او شاوخوا کې. بل بیا رسنۍ چې دي مسؤلیتونه نه ویشي، سیمې ویشي. مثلا د یو ځای لپاره یو تن ټاکي چې په دغه ساحه کې چې شی رامنځته کېږي ټول به ریپورټ کوي.
بله ساحه کې بل ته ریپورټر دا کې چې په دغې ساحې اړوند چې شی رامنځته کیږي که په هغه په روغتیا برخه کې وي، جګړې برخه کې وي، سولې برخه کې، هره برخه کې وي، د همدغې ساحې اړوند چې کوم مسایل رامنځته کیږي هغه به ته ریپورټ کوي. چې دغې ته بیا دغې ساحې ته د خبریال بیټ هم ویل کیږي. چې د خبریال بیټ هغه ساحه کې چې خبریال کار کوي، ریپورټونه جوړوي، دغې ساحې ته د خبریال بیټ هم ویل کیږي. یوازې یوې ساحې پورې محدود شو، دا ریپورټر شو. بل خبریال دی چې دا بیا نړیوالې رسنۍ او پرمختللې رسنۍ د خپلې ساحې نه د باندې په نورو هیوادونو کې، په نورو ځایونو کې بیا خبریال ټاکي. ریپورټر خو په هغه ساحه کې شو کومه کې چې رسنۍ فعالیت کوي او شاوخوا شو، خو خبریال بیا په هغه ځای کې شو چې هلته د رسنۍ فعالیت نه کوي، یعنی په د هیواد نه د باندې شو، دې ته بیا خبریال ویل کېږي. چې په انګلیسي کې دې ته کورسپنډنټس هم ویل کېږي. کورسپنډنټس خبریالانو ته په انګلیسي کې کورسپنډنټس هم ویل کېږي چې دا چیرته ټاکل کېږي؟ په یو بل هیواد کې ټاکل کېږي. دا خبریالان کېدای شي چې د یوې نه زیات نورو رسنیو سره هم کار وکړي. مثلا د یوې ورځپاڼې ته یوازې کار نه کوي، 2 3 4 څو ورځپاڼو سره هم کېدای شي چې دوی کار وکړي. یوازې یوې رسنۍ سره نه، شاید دوی چې په کومه سیمه کې دي هلته له ډېرو سره کار وکړي. دلته بیا یوه ستونزه هم رامنځته کېږي، تر څو رسنیو خبرونه یو شانتي وي، بیا ستونزې هم موجودې وي، خو په ټوله کې موږ په دغه ستونزو نه غوږېږو، یوازې په ریپورټر، خبریال او استازي پېژندلو غوږېږي. ریپورټر هغه شو چې په کومه ساحه کې رسنۍ فعالیت کوي، په دغه ساحه کې کار وکړي او شاوخوا، چې بیا ریپورټران ځینې د ځانګړو برخو لپاره وي او ځینې چې وي د ځانګړو سیمو لپاره وي. خو خبریال بیا څه شو چې یوه نړیواله رسنۍ یا پرمختللې رسنۍ سره په یو هیواد کې یا په یوه سیمه کې کار کوي، دا بیا خبریال شو چې کورسپنډنټس ورته هم په انګلیسي کې ویل کېږي دې خبریالانو ته. بل استازی دی، په عامه اصطلاح استازی همدغه ریپورټر او خبریال شو چې د یوې رسنۍ استازولي کوي. ریپورټر او خبریال دواړه استازي شول په عامه اصطلاح، نو دغه دواړه ته استازی ویل کېدی شو. خو بیا ځینې استازي ځانګړي وي، مثلا د یوې خاصې موضوع لپاره ټاکل کېږي. مثلا نړیوالې رسنۍ د افغانستان جګړې ریپورټ کولو لپاره ځینې خاص خبریالان ټاکي چې دوی دلته راځي، د څېړنه کوي او بیا ریپورټ جوړوي، چې دی خاص استازي شول، راغلل دلته په یوه خاصه موضوع باندې کار وکړو. په یوه ځانګړې موضوع باندې کار کول دوی ته بیا خاص ځانګړي استازي ویل کېږي چې دا په یوه خاصه موضوع باندې کار کوي. دوی شاید لنډمهاله وي، اوږدمهاله وي، تر ډېره وخته وي، کم وخت وي، ډېرو ورځو لپاره وي، کمو ورځو لپاره وي، دا ډېر پکې کېدای شي چې یوې لنډې مودې لپاره وي یا د اوږدې مودې لپاره. خو خاص استازي هغې ته ویل کېږي چې یوې خاصه موضوع باندې کار کوي. درنو زده کوونکو، نن مو د خبر لپاره سرچینې ویل چې خبر د کومو سرچینو څخه ترلاسه کېږي. ولسي جرګه، ولایتي شورا د خبر لپاره سرچینې دي، سیاسي ډلو دفترونه د خبر لپاره سرچینې دي، د پولیسو ماموریت د خبر لپاره سرچینې دي، محکمې د خبریالانو لپاره سرچینې دي، ویناوې، غونډې او لاریونونه د خبر لپاره سرچینې دي، ښوونیزې ادارې، روغتون، پریس ریلیز، هینډ اوټ، خبر رسونکي ادارې او ورځپاڼې، همدارنګه عام خلک، ټولنې، بانکونه، سفارتونه او ډیشنټن چې دي د خبریالانو لپاره د خبر سرچینې کېدای شي. بل د خبریال، ریپورټر او استازي ترمنځ مو فرق وکړو. د نن ورځ درس همدومره و، بیا چې په راتلونکي درس کې ستاسې درنه چوپړ کې حاضرېږم، تر بیا ښې چارې.